الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. أما بعد، دا علم فحوالي سرا دا خبر شروع شي دين إسلام كي دا علم دير زيت لوي أهميته رسول الله صلى الله عليه وسلم بان كره دي. یو حدیث کې دا راغلی دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: من خرج فی طلب العلم فهو فی سبیل الله حتی یرجع. دی حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د علم د اهمیت په باره کې، د دې په فضیلت باره کې دا خبره ذکر کړې ده چې کوم یو انسان د خپل کور نه وځي او پای کې علم طلب کوي، فهو فی سبیل الله، دا د الله په لار کې راځي. یعنی من خرجا، څوک چې ووتو، یعنی د خپل کور نه ووتو، د خپل بلد او د خپل خار نه ووتو، او څه دپاره ووتو؟ د طلب د علم دپاره. نو دا انسان د الله په لار کې حسابیږي، د الله په لار کې راځي. رسول الله سلم د دې د اهمیت بیان کړی دی چې ته د علم په طلب کې ووتلې، او هغه علم چې هغه علم شرعي دی دا غیف طلب کی او تلی، نو تو دا اللہ پلار کی آغا حسابے گی. نو دا دا علم یو لوی اہمیت دے، لوی فضیلت دے. نو دا کم علم طلب؟ دا آغا علم طلب چی آغا علم شرعی دے، او النافع فیدا ورکون کی علم دے. نو دا غیف طلب کی چی انسان وزی، نو دا انسانو دا اللہ پلار کی سابیگی، او آغا علم نافع دے چی اراد بی وجہ اللہ تعالی، پا کم علم باندے چی دا اللہ رضا حاصل ولیشی، دا اللہ رضا بی مراد کولیشی، نو آغا علم آغا فیدہ من علم دے. نو دے وجہ نا په علم کې او د علم په حصول کې، یعنی دا اخلاص دا ډېر ضروري دی علم په حاصلولو کې، او د علم په طلب کې اخلاص دا ډېر ضروري دی. د دې وجه نه اکثر و محدثینو چې کله هغوی یو کتاب لیکي، نو د هغې په اول کې، په شروع کې، هغه حدیث د نیت او د اخلاص هغه راوړی دی. لکه امام بخاری رحم الله چې کله خپل صحیح کتاب شروع کوي او هغه لیکي، نو دا غی فسر کی اول حدیثی دا نیت ببارکی روڑے دے چی انما الاعمالو بالنیات، دا عملونو دارو مدار دا پا نیت باندی دے، فسحی نیت باندی دا عملونو دارو مدار دے. کل چی دا نیت سوی، نو دی سر با عملم سی، او کن نیت خراب شی نو دی سر عملم خرابیگی. نو غرض دا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی کم حدیث ذکر کرده دی چی من خرجا فی طلب العلم فهو فی سبیل اللہ، سوک چی دا اللہ پلار کی اوتو، سوک چی دا علم پر طلب کی اوتو، دا دا اللہ پلار کی رازی، فهو فی سبیل اللہ. خو کم علم؟ یعنی آغا علم چی آغا شرعی علمی، او آغا علم چه آغا نافعی، او علم آغا وقت نافع کیگی
چې په هغې باندې د الله رضا حاصلولی شي، نو دې ته علم نافع وایي. علم په دې معنی نافع کیږي، او په دې معنی علم یعنی هغه فایده ورکوي چې کله په دې معنی د الله رضا هغه حاصلولی شي. دغه شان موږ او تاسو سوچ وکړو، قرآن کریم کې الله د علم ته ترغیب ورکړی دی. سورة توبة کې الله فرمایلی دی، یعنی وما کان المؤمنون لینفروا کافا، مؤمنان له دا مناسب نه دي چې ټول وځي یا جهاد ته وځي ټول یا علم ته، بلکې الله فرمایي چې فلولا نفر من کل فرقة طائفة لیتفقهوا فی الدین، بلکې الله دلته تقسیم کړی دی د مؤمنانو چې فلولا نفر، ولې نه وځي د هر یو ډلې یو طائفه یو حصه ته، ولې نه وځي چې هغوی څه وکړي ژوره پویه په دین کې حاصله کړي. د دې وجې نه مفسرین لیکي چې په دې آیات کې الله تحزیز تیزی ورکړې ده مؤمنانو ته تفقه فی الدین باندې، او الله ته حکم کړی دی چې تاسو وکئ تفقه فی الدین حاصل کړئ، په دین کې پویا ژوره پویا حاصله کړئ. د دې امر ورته الله کړی دی، نو دا د علم په اهمیت باندې دلیل دی. او دغه شان موږ او تاسو قرآن کریم کې وګورو، الله سبحانه و تعالی په قرآن کریم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خبره بیان کړې و، قل ربي زدني علما، ووایه اے نبی چې اے رب زما ماله چې د علم زیاتی کی. د دې سورة طه کې د آیاتو الله ذکر کړی دی. د آیات چې د علما وی واجه الدلاله علی فضیلة العلم، دا آیات چې وقل ربي زدني علما، دا آیاتو واضح دلیل دی په دې خبره باندې چې دا علم یو لوی فضیلت لري. واضح دلالت کوي په فضیلت د علم باندې، دا یو واضح دلیل دی چې الله سبحانه و تعالی یعنی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د بل چیز په زیادت باندې حکم نه دی کړی. او دغه شان علامه امام قرطبی رحمه الله فرمایلی دی چې دا آیات دلیل دی په شرافت د علم باندې، په فضیلت د علم باندې، چې دا علم یو لوی فضیلت لري. ځکه الله سبحانه و تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د بل څیز په زیادت باندې حکم نه دی کړی سوا د علم نه. نو دا آیات واضح دلیل دی علماوی مفسرین په فضیلت د علم باندې، چې علم یو ډیر لوی فضیلت لري، یو لوی منقبت لري، په دې معنی باندې چې الله سبحانه و تعالی خپل نبی ته د دې په باره کې حکم کړی دی چې وقل ربي زدني علما. الله سبحانه و تعالی نبی ته د یو سیز په طلب د هغې په زیادت باندې حکم نه دی کړی. کم حکم چې الله خپل نبی ته په علم باندې کړی دی، نو علم د ډیر زیات اهمیت دی په دین اسلام کې، او لوی منقبت دی د دې په دین اسلام کې.
د دې مبارکه هو ډیر آیاتونه دی قران کې ډیر احادیث مبارکه دی په قران کریم کې چې دا علم دا یو بهترین عبادت دی نو دې د پاره موږ او تاسو دا په کار دی چې علم ته صحیح توجه وکړو خپل ماشومان هغه علم ته کینو ابتدا د ماشومانو د علم نه وکړو اول ابتدا الله سبحانه وتعالی چې جبریل علیه السلام ته کومه وحی کوله نو په هغې کې هم اول اقرا ولوله لوستل دا یو علم دی نو د وحی ابتدا د دین ابتدا دا په علم باندې شوې ده د دې وجې نه الله قرآن کریم کې یعنې دا خبره کړې فعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبک سوره محمد کې الله خپل نبی ته فرمای فعلم ته علم حاصل کا د دې خبر چې نشته لایق د عبادتو حقدار د بندګۍ سوا د الله نه د الله نه سوا بل هیڅوک حقدار د بندګۍ نشته دی نو دلته هم چې الله اول شورو په څه باندې کړې ده هغې په علم باندې کړې ده اول ابتدا هغه په څه باندې شوې ده په علم باندې شوې ده او دغه رنګې د آیاتو علماو د فضیلت د علماو کې هم ذکر کړی دی نو غرض او مقصد هغه دار زمایتمندو چې موږ او تاسو لره یعنې علم حاصلول هغه ضروري دی او علم د الله د کتاب او علم د سنتو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو دا ډیر ضروري دی موږ او تاسو لره د علم په اهمیت کې هو ډیر زیاتو یعنی واقعیات دی ډیر زیاتې خبرې دي او الله قرآن کریم کې هم ډیر ترغیب ورکړی دی علم ته رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیثو کې د صحابه کرامو د علم د حصول لپاره سفرې د هغې د حاصلولو دپاره کوششونه د هغې دپاره رحلتونه امام بخاری رحمه الله هغه د علم د طلب دپاره مشرق ته تللی دی مغرب ته تللی دی عراق ته تللی دی شام ته تللی دی نو دا علم د دې طلب د دې حصول د دې حاصلول دا ډیر زیات لوی اهمیت لري ځکه الله اول شروع په اقرا باندې کړې ده اوس د دې په نومونو باندې چې دی ډېر سکولونه وشي اقرا سکول اقرا څه پکې لوستل شي و دننه دا معلومات نشته دی نو الله وای اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم الانسان ما لم یعلم ور انسان نو پویا الله د ته څوکړل علم ورکو نو هر کله چې الله د ته علم ورکو نو دا علم زمایت مندو دا یو بهترین عبادت دی چې دا عبادت د دې تعلیم چې دی الله ورکړی دی خپلو بندگانو ته وعلمک ما لم تکن تعلم الله خپل نبی ته فرمای چې تا ته الله هغه څه خوده چې ته په هغې باندې نه وې پویا نو دا علم زمایتمندو دا ډېر زیات لوی اهمیت لري د دې په باره کې سړی لګی شي نو ډېره موده به دې په باره کې څه وایي خو د انتها نه راځي نو موږ او تاسو سوچ وکړو چې صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین
د علم د طلب د پاره څومره سفرې کړي څومره کوښښونې کړي دي یو یو حدیث د زده کولو لپاره د یو یو حدیث د اورېدلو لپاره صحابه کرامو ډېر زیات سفرونه کړي دي کثیر بن قیس واقعه هغه مشکات کې ذکر شوی د نورو محدثینو ذکر کړي ابو دردا رضی الله عنه فرمای دا قیس بن کثیر وی چې زه د ابو دردا رضی الله عنه سره په دمشق په جومات کې مسجد کې ناستې وم په دې وخت یو سړی رالی او ابو دردا رضی الله عنه ته وفرمایل چې جئت الیک علی حدیث زه تا ته یو حدیث د پاره راغلی یم او هغه حدیث چې هغه تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دی او د مدینې نه چې دی شام ته چې دی یو میش بدل کړی دی یو حدیث د اورېدلو دپاره د یو حدیث د اورېدلو دپاره یو میش سفر کول هغې دپاره سورلی اخیستل دا څومره لوی اهمیت نو هغه وویل چې یو حدیث د اورېدلو دپاره زه راغلی یم د هغې د زده کولو دپاره راغلی یم او دا هغه حدیث دی چې تا د رسول الله سلم نه اورېدلی دی نو هغه چې رالی ویل تا زما څه حجت دی ما سره څه کار دی دی څه دپاره راغلی هغه ویل تاسو زما ویل تجارت دپاره راغلی ویل نه ویل ستا زما څه حجت دی ویل نه د دنیایي حجت دپاره راغلی ویل نه یم راغلی نو هغه ویل لحدیث زه صرف د یو حدیث دپاره راغلی یم چې دا حدیث تا د نبی سلم نه اورېدلی دی نو صحابه کرامو سره د علم دومره اهمیت و چې هغوی د یو حدیث د اورېدلو دپاره هغه چېرته ځي یعنی په میشتو میشتو باندې رحلتونه کوي په میشتو میشتو باندې هغوی سفر کوي د یو حدیث د اورېدلو دپاره نو بیا ورته هغه د دې سفر او د طلب د حدیث د دې فضیلتو ته بیان کو او دا ورته وویلې او دا حدیث ته بیان کو څوک په یو لاره باندې روان شو او په دې کې دا علم لټی علم طلب کوي نو دا د الله په لار کې دی د کور نه په دې نیت باندې راوځي نو دغه حدیث د یو حدیث دپاره نو دا هم د الله په لار کې راځي یو انسان د کور نه مسجد ته روان شي په دې نیت باندې چې زه یو حدیث واورم د دې ونې نه حدیث کې هم راغلی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من جاء مجد هذا سوچ زما دې جومات ته رالی او هغه څه وکړل یتعلمه هغه څه یو حدیث زده کوي یو خبرې زده کوي یا چاته ښیي نو دا څه د الله په لار کې دی نو هغه ورته د دې په فضیلت کې بیا حدیث وویلې چې تا دومره مزل کړی دی د لرې ځای نه راغلی او د یو حدیث د اصول دپاره چې ته یو حدیث حاصل کړې تا سره نشته دی نو موږ او تاسو دې حدیث کې سوچ وکړو چې دغه صحابي رضی الله عنه د به دا حدیث څومره په شوق باندې اورېدلی په څومره شوق به یاد کړی په څومره شوق به په هغې باندې عمل کړی نو دا زما عزتمندو موږ او تاسو سوچ وکړو د صحابه کرامو یعنی د حدیث او د علم څومره اهمیت هغوی په زړونو کې د دین د زده کولو د هغوی څومره اهمیت د هغوی په زړونو کې چې یو حدیث د اورېدلو دپاره هغوی دومره څه کوي سفر یې کوي نو دا د علم په اهمیت باندې یو غټ دلیل دی دغه شان موږ سوچ وکړو صحابه کرامو په زندګۍ باندې د تبع تابعینو په زندګۍ باندې سوچ وکړو چې هغوی د علم حاصلولو لپاره څومره سفرې کړي دي سلفو تاریخ چې وګوري هغه د دې نه ډک دی نن سبا موږ تاسو ته د علم د حصول د دین د حاصلولو مختلف ذرایع دي د دعوت څومره ذرایع دي
نو د هغې د اورېدلو دپاره مونږ تیار نه یو. څومره پروګرامات دي د ټي وي په ذریعه باندې، د میډیا په ذریعه باندې، د رسایلو د رسالو په ذریعه باندې، د اخباراتو په ذریعه باندې مختلف دغه دي ذریعې دي نن سبا د علم د حاصلولو، د هغې د نشر، د هغې د خورولو. خو لیکن مونږ و تاسو صرف اورېدلو ته تیار نه یو، عمل کولو ته تیار نه یو. صحابه کرامو د الله د دین او د علم د قرآن او د سنتو دې دپاره هغوی څومره یعنی کوششونه کړي وو د دې د خورولو لپاره. نو مونږ و تاسو سوچ وکړو زبانتمندو چې دا علم د دې زده کول، د دې خورول، د دې یادولو دا په دین اسلام کې ډېر زیات لوی اهمیت لري. نو د دې خبرو هغه مقصد هم دا دی چې مونږ و تاسو علم ته متوجه شو، علم ته توجه وکړو، علم د حصول لپاره کوششونه وکړو چې مونږ و تاسو په دې خپله زندګۍ کې علم راولو او دا علم حاصل کړو. الله سبحانه وتعالى دي منغ تا بدي خبر ماني د عمل توفيق راكي. وقولوا قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.